उल्टा से नहीं पकेज पर अस्सलाम वालेकुम मां डॉक्टर फारूक ने दा यो मासूम दे दई स्वाद दी खुदी बहन की उसी की इनी हाउ गुरु ओ तसु तज सिंपल सादाजम چی چرته دردی خلق د درد علاج کی یعنی د زله درد ولی راضی د ملا درد ولی راضی وګولو کی درد ولی راضی په سر کې درد ولی راضی یعنی د زله درد ولی راضی زړه ټیکی کی کونه ورټیک سٹینوسس دی او خلق هغه وجه ګوري په ټوله دنیا کې نو په ټوله دنیا کې سپوز د انګریزانو سره چې کوم زله ټیک راوتلې نو زړه سپ داتې زما سوال دی چې دا ولی کی دا ځکه کیږي چی دا سیون دا سیون الٹا وائلٹ بی ریزی پا پوستو کی معنی خودی ولگی دا اللہ تعالی پا تود مر کی او پا دی پوستو کی سیون ڈائی ہائیڈرو کولیسٹوری او پا دی چکلا الٹا وائلٹ بی ریز ولگی بیزیل اسمنجیو زملیر کنو دینا پری ویٹامن ڈی تری پوستو کی جوشی بے چی گر تراشی بے گردو تا بگردو کی ہارمون ڈیو تا وی بطول دنیا کی نو بے پا کلمو کی دا درے کار رکی کل شم جذب کی دا دوگو دفا روغا کن لا بل مگنی شم جذب کی نو مگنی شم پاکستانو کی کمی کی سوچ کئی ایری گی ڈپریشن اخلی خولے پہ ڈیر راضی زلید رضی گی کتب وقت سپی نہیں سنچ ماں کی نمک کے او دخلی خون نے خراب کی تریخی ڈوڑے تیڑنے کی گی وگن کی وسٹی بدر پٹائی دولا تا وہی اس تیرا وار تھی ڈر معشمان ما ول دو چرا ولی کی پٹھی کمزوری دی یس نر دی کمزوری کنا وے چنا مسل او خم مخے و ٹک ٹاک کہ مردان بول ما سرون معشمان قتل سر پہ خپش 1 کروڑ 10 لاکھ روپے لگے دے او پوگن کی واڑ والا نرز راضی نو ویسٹ بولر پٹ ہوتا وہی نو دا کمزوری کی نو سر بھی گرزی رولئی بازی را گرزی گی او اور دل ام کمی او زلے درزی کی سوچو نہ کہ سڑے خلے پہ راضی یاداشت کمی کی سقالت پہ راضی سقالت دیتا وہی چی غٹ ماحول کی سڑے نکشی کے راست لے استفاضی اولا سب صرف کانفیڈنس ہوتا وہی یعنی پخپل وے قسم کار کرے وہی یہ مجھو یعنی ون میں بند کرے نمی دے بند کرے یاداشت کمی ناری نو دیر زد کمزوری شن او دخلی خون خرابی موڑی خرابی دریم چې دا اډوکو وټامن کله کم شي نو په باډۍ کې د زینک پراپر استعمال نه کیږي چې د وجود قدرتي طاقت جوړ شي نو زموږ خلکو بیماری خرابیږي زکامونه بوت راځي دمی بیماری بوت راځي مری خراب شي بیا روماتیک ډیزیز وشي الرجیز کرونا کرونا د نور نګل چاپی د سپینې حلقې ته کرونا وایي نو چېرته څوک نور ته کېناستلې او د الله په دې کرونا سترګې لګولې نو بیا به ورته کرونا نه کېدی او څوک چې په کرولو کې ګرځي ته به کېږي اینی هاو بیا دویم سسټم په باډۍ کې دی ما ته پته نشته چې دې ته په پښتو کې سوی اټو ایمیون سسټم ورته وایي دا سیبا شي چې کله د هډوکو ویټامن کم شي نو بیا په د غټو میتیازو کینسر وشي کولون او شوګر وشي برګې وشي او سوریسن وشي بیا چې کله ته غرمو ته کېننې او یا د غرمو ته کېنې خو کولیسټرول دب کې نه وي نو بیا ټوټل ویټامن ڈی د باډۍ کم شي او په باډۍ کې پیرا تایرایډ هارمون سیوا شي کوم ته چې د هډوکو غل وي یاغه مګه شي د ونې نه جلډي خوري ځکه چې هلته خو د هډوکو ویټامن کم دی پچت یعنی کم از کم 45 څوک په کار دی څوک 75 په کار دی نو بیا دا پیرا تایرایډ هارمون د هډوکو د ویټامن ډیوټي واخلي یا دا کلندران په دې کلو کې جګري او یو بلې د لاس ته نیولي نو دغه هم د پیرا تایرایډ هارمون نه سیوا دي د خلکو هډوکي تباه کړل نو بیا دا د هډوکو نه دې ته د اړوکو غلم وي یا هغه مګه چې د ونو نه جرړې خوري او یا دا کلندران چې کمی د مریضان تبه و برباد کړو نو دا بیا د اړوکو نه کلشیم راوباسي او راایستلي چې د وجود ضرورت پوره کړي که د کلشیم نه خو علاوه سړی ژوندی نه شي پاتې کېدی نو بیا اړوکي کمزوري شي نو ماشومانو کې ریکټ وکړي کم تبه چې پخوا پښتنو د سوري بیماري ویله او سټیمولیشي وشي د ملا دا مهرې ورو ورو وي د ملا مهرې ولکېني د ملا دړوڅ پیدا شي بیا ټول جوړونه درکوي خاص کر دا مخامخ د زنګنونه ځکه خرابېږي دا واکینګ جاینټس دي غاکونه خرابېږي غوږونو کې واړه واړه اړوکې نری شي اورېدلی کم شي او ټول وجود ایستلی کېږي او 14 کاله پورې چې یو نخرې غونډکې پاتې شي او پیره تایرایډ هارمون چې کله سیوایي نو د ګردو نه کلشیم ډېر ریچڼېږي نه کاڼې وشي هغه چې بیا سړی 14 کاله پورې ټیک ټاکي نو بیا د اړوکو رژېدل شروع شي ډینسیټي کلکوالی نو 1% ختم شي د سړو 6% زیات 6 ګونه د ښځو د اړوکو کلکوالی ختم شي بیا چې 10 کال ته سړی ورسي 12% د اړوکو کلکوالی ختم شي د سړو 6% د زنانو بیا چې زنانو نه پوسټ مینوپازل جوړ شي یا نارینه کې انډروجن کم شي نو بیا غته رست چې کم اړوکو بیماری راځي کمزوري استیفروسیس یا اړوکو وچیدل ته وي نو اني هاو او لکه من قران او حدیث چې دنیا مې کوئی بڑی ساينس نه یې کیونکې اس مې جسمانی روحاني بیماری کا علاج بھی ہے اور جانم سے نجات بھی ہے نو ګورو چې انګریزانو د قران نه
هر څه نقل کوي، ځکه چې کله مې کولم انګریز کوچ او مږو له ورتلو نو مږو کې زیروابتن مې او کمزوری وي نو هغه مږي تکړه شو نظر یې کم شو. دوی ویل دا فیټ سالوبل ویټامین اے دی، بېرته چې کله غوړي وخوټ کول بېرته ړندې شو نه او طاقت ویل دا ډي دی. بیا په ډېره جګړه شروع شوه ځکه د ویټامین ډي ډسکوري چې ده په دنیا کې ډېر ټول عرض کې پلانجې شوي څنګه چې زما څه خلک پلان جوړ دی. نو بیا یې ویل چې دا د غوړي چې وله بېرته ورکړه او خوټ کول بیا نه نو بېرته مږي تکړه شو، بیا ورته سنشاین ویټامین نوم کېښود. بے بون ویٹامن خو ته د وخت نه ویلو بے په 2005 کې ول نوم بدل کړي چې بای دا هارمون ډی دی، چې دا هارمون دی دا زیاتی په باډی کې د سیسل نشه دی په اثر نشته. نو اوس راځو چې خابه کله چې کوم انګریزو او نو دی ټول کور پښتنو ته سمال ویټامن ډی ډاکټر نیم کې یا لیونه ډاکټر ماته په خوده راستي کو خپګانی او تاسو به فخر کوی چې د انګریز ته به وشي تا اٹیک ریسره ودزلو. سو بیا د پښتنو رسم رواج ته مرادو چې پښتون کله د بیمارو حل ایستلی دی خو کاشو چاته مسلمان ته خپل تاریخ نه یاد. نو دا هغه انګریزانو سوري د یونان مسلمانانو خپلو د ماشومانو نه به جامې وکښلې هلکانو غرمو ته به کینول هیلي وو او وختکې لپزو. بیا دوی په نور باندې ایمان نه وړ چې نور زموږ غټ خدای دی. بیا راځو چې اوس دا ریکټس او ټی بي او پولیو دا کمزوري ماشومان نه دي، دته به انګریزانو ریکرډ سو، دته به پښتنو پخوا معنی نوم ورکړی چې سوری پی شوي. نو موږ څه چل وکړو چې وړی شي نو ایسته خپل پوستکي د غرمو نه پټ کړو. نو پاکستان کې کله چې ټریکټر نه و د اوبو مشین نه او موبایل نه و د وړو سره نو څه کار یې کاو څه خوړل کمی د صحت مسلې وي. نو دا خو د هغه ملکونو د صحت مسلې دي کوم کې چې نه میاشتې نور نه لګي. نو اینی هو بیا راځو اوس قرآن او حدیث ته. اوس که موږ سوچ وکړو چې منسلوانه بن اسرائیلو جمع کول نه وی کړي نو دا مسلې به نه وې. تیار خوراکونو جنتي خوراکو الله تعالی اول په ځمکه رالیږلی وو. بیا الله تعالی یهودو ته وایي چې یهودو هر څه خوري خو د بدخندې غوښه ونه خوري، په کوم شي چې الله اکبر نه بیا د دینه مونس کوي دی انکار وکړو. نو بیا په تورات کې د غوښه چربي بد نه بیا سورت انعام والی الذین هادو حرمنه. بیا اصحاب کهف سورتی آیات نمبر 17 دی پر ډوب نه پړتی کیونکه 309 سال تک اوس ورې دي. د غار یو خل شمال ته وبل جنوب ته قرآن مختلف تفاسیر دی کوچه ته دی غار خل مغرب طرف ته نه لیسو زیدل او بل بخاری شریف دی کتاب 383 کتاب اللباس من اسفل الکابین چې تاسو کله ګرځي نو د پړکی لاندې کار کوي. نو دی منور ډیر پی دی هر حدیث بلا پی دی خو یو پیدا خو کې دا ضرور ضرور دا چې کله په دغه پړکو په پوسټ کې مانی نور ولګي نو دغه 7 ډای هایډرو کولیسټرول و بون ویټامین ته بدل شي او ټیک او فالج به کم شي. او بیا یونان خلکو او د مصر خلکو د ټول ننور ډیر استعمال کړی صحت لپاره. تاسو لږ تاریخ وګورئ نو دی یونانیانو ګریس خلکو به هیلیوتراپي استعمالول او څو هندو خلکو هم د نور سجدي کړي. الله تعالی شان وګوره چې په دنیا کې 50% هر وخت کې په الټرا وایلیټ ریس په نور کې موجود دي. پاکستان کې د اټک نواله ګلګل بلتستانه پورې د اپریل 9 ستمبر پورې په دې کې الټرا وایلیټ بي ریز نه هونې کې برابر هو جاي. اسلی ان علاقو می په دې میاشتو کې د اډوکو ویټامین خوراک پکار دی د اپریل 9 ستمبر پورې. خو بیا یاد ساتئ چې څوک جمی غرمونه چرته د اډوکو ویټامین ضرورت نه پوره کیږي. 0.5 یونټ پکار دي، 2000 یونټ. او بیا هم چانس چې معمولي د اډوکو ویټامین سیوا شي او په سر کې راګوشي. نو دا ماشوم دی د سوات د بحرین راغلی نو د جمی د غرمونه چرته هم د روزمره ضرورت د اډوکو ویټامین نه پوره کیږي، مګر بیا هم معمولي چانس چې معمولي د اډوکو ویټامین پیدا کړي بیا چې کله سیوا شي نو ضرور ضرور نقصان کیږي، په سر کې رښ لیدل او ګردې خرابېدل. ځکه چې ستاسو دا ماشوم عبدالله چې کوم د سوات دی ایم آر نمبر 818-90 دی د روزمره ضرورت د اډوکو ویټامین خوري د وی په صورت کې. بیا چې کله د کال اپریل 2021 شروع شي نو بیا په هفته کې کم از کم درې ځل کم از کم د دیرشو نه واخله 44 منټه د پنډو د مټو پوستکی کور کې د غرمې ګرمو غرمو ته کار کول دي. خو چې دوړه او هوا پکې نه کوي چېرته څوک په پاکستان کې په کراچي او حیدرآباد نه لاوي او په خوراک کې هر څه حلال خوراک دی، خاص کر غوړي کوچ او د ویټامین ډي ستنې شربت ومن. سر تاسو د ماشومو سترګو نظر هم کم دی او د دې د مری اپریشن په بحرین کې شوې ټوخې به کو وسم ټوخې کوي هغه اپریشن سره د مری ټیک نشه کنه او د خپو دل خونه وي د ماشوم رښتیا بالکل صحیح دا چې دې سکول کې سبق هم وای کنه سواد کی کم سکول کی نہیں اکرا بسم ربک الذی خلق بے تسو بون ویٹامن کیمسٹری کمشتا
ویټامینز کیمستری بایولوژي کې شته کې ویریکل کې بریکټ کې ویریکلی چې بون ویټامین ټی نو زما ټولو ته سوال دی د پاکستان دی د وړ وړ ماشومان دی د پاکستان مستقبل دی دا به پاکستان سنبالې زما خو درې 50 کال عمر دی دا ور کوټه ماشوم دی وېخ په می دړګې اني هو د دې چې کله موږ د ډوک ویټامین ټی شو کو نو بده کې تش شپانس دی دا دی سوله پکې دی او چا کې چې دیرش په کې نیول دی 9000 روپۍ انعام عمر کوم بیا دې کې هیموګلوبین 9.7 دی سوات دی خوځا خېله د نوغه ځای لوړ دی هلته اکسیجن کم دی پکاشي د سوال دی حالانکه سر تاسو دې ماشوم له څو ستنې خو نه دي ورکړي شودو کې نه دي ور ابل دې تر اغلې مانو یې پیه کړی او ته وس خې نه ته څنګه په خپل ته خې رښتیا رښتیا وایې کنه لکه خې ته ځان خسابیت کې نه ستا خپو دل څوم نه خري دا څه تکلیف ستا زیات څه وو زما په دې خپو باندې مدرو او په دې تلو باندې هغه لکه کول شوی لکه نو دا غوښته چې سره ټی ټی دا مستدا لکه سیوا دا ته خوشاله ستاپ ستاپ دی بچیو په تامانه او په ټول عمر کې درې لکه دوه لکه روپۍ لګیدل چې بحرین منګي صاحب کو په خبر او یا سواد ټوټل خرچار څه جی صاحب لګیدل څه پیدا نه وشوي اني هاو زمون صبح کې دوه نیم پیسه د خلک ټیک دی کراچۍ کې شل پنجاب کې دیرش دا انسانانو کې ارتلی د صحت مسلې دي نو زمنګ سره په جسم کې وو تمام تکالیف کروکتام او علاج کیا جاته جو انسان می الله تعالی کې سورج کې شوای کو جلد پر استعمال خاص کر گرمی میں نہ ڈالنے کی وجہ سے دنیا میں صدیوں سے موجود ہے ان خاص شعاؤں کو الٹرا وائلٹ بی رے شعا کہتے ہیں اور جس کی وجہ سے مندرجہ ذیل بیماریاں ہیں دل کا ٹیک فالج شوگر ہڈیوں کی کمزوری جوڑوں کا درد ڈپریشن سر درد پسینے زیادہ نہ الرجی دا گرو تسو تز سوال کو ماں زخل 2015 نے خیر لگے چتاسی و پنجہ پنجہ سنی لیو کے کپ نہیں روالے چې دا رګ خپل تاسو ښکاری زما د یو کپ نه سم تعلق نشته او په 15 ورځې کې وس کوي او به په دې جیمی کې په 14 ورځې کې وس تنس کوي بیچ کله اپریل 2021 شروع شو د دې غرموته کې نه نګو چې د ملاده مهرې نه لګیدلی او د جوړو نه لګیدلی دا ډو کې نه یو بل سره نه لګیدلی ځکه چې موږ مش ماشومان او قتل د کورمې ماشومو د هغه مهرېم لګیدلې یعنی دا اوس دا به بد شي ځکه چې دا نه دي لګېدلي نو دا جوړونه یو ځل ولګېدل دې ته بیا اسټي اوترایټس وایي بیا د دې ایسي علاج نه وي یعنی دا فیمر اډوکې دی دا ټی بیا ده او کله چې دا اډوکو نه کلشیم را درې کېږي نو سپین شي نو دا نه دي لګېدلي نو یو ځل چې دا ولګي نو دې ته اسټي اوترایټس وایي یو ځل چې د ملا مهرې ولګي نو دا شیاټیکا وایي دا غم به علاج نه وي بیا چې کله موږ ډېر زیات خپه شولو ځکه چې دا ماشوم سړې ډېر لړنه خپه شي د زړه خپګان خپل انسان ته محسوسیږي چې چاته کیږي او الله ته پته وي بل هیڅ چاته پته نه لګي د زړه خفګان خوشحالي سي دا انسان ته پته وي په خپل او الله ته پته وي دا محمد فارس ماشومو د وو کالو د کور مېجنسي صدونه او دا لکه ویټامین پکې 67 ځکه چاوله ورکړی مو او اجنټ سي لګي دی اقز ډیر زیات ډیسټرب کړم خو خیر کو زه دروغ وم په زړه باندې دنه الله قادر دی سکه دا خو د چا بچي وو او وی چې پټي کمزوري دي دماغي کمزوري او غوښ سلور مې شوړې دا ټیک ټاک نو دا ما یو پی کوي لکه دې ما شوم کې ما یو پی د چشمه به ان شاء الله دا درې کې به دې مری اپریشن هم شوې دي نو دې ما شوم اصل کې د صحت مسله چې کوم وا نو پښتنو له ډېر حل لیسلې دې ته ریکارډ شوی یا کمزورې ما شوم یا سورې به شوی دا پښتنو ډېر په خوا د خبره کړی دا نو دا مسله کمزوري شي ما یو پی وکی د شدید د اډوکو د نور د ویټامین د کمی نه ولي کمی راځي د زونو نه ولي وزره یونټ انسان ته خوراکي پکاري دوی موجه د تودو غرمونو پوستکي بچکول د ټک نه ولي بلدستانه پوری وړي کې بچ کله د اډوکو ویټامین کم شي نو پیر تایرایډ هورمون سیوا شي د اډوکو نه کلشیم درې کړي وراده کوي ته اډوکو کمزوري شي نو په خې دل شروع کې ملا دل شروع شي ټول وسلې کې او میګنیشیم نو مسل کمزوري شي انډر ډیولاپډ انرز انډر ډیولاپډ مایوپیا وکي او خولی راځي خپل تلیس ورځي ماشومان زد کې ایریږي ویسټ ګلنر کمزوري کله به سر ګرځي راغورځيږي او زیږيني او بعضی خلکو کې سکرین پکیا مګر مسل نه جوړ شوی چې سترګې راکاږي او زینک پراپر نه استعمالېږي چې کله د اډوکو ویټامین کم شي نو اټو ایمیون سیستم کې نه پوجود کې نو انفیکشن کې بیماری خرابې یو دا ټانسل او یارومیټیک ډیزیز فلو او کرونا او الرجیز او اټو ایمیون سیستم پښتو کې بوده څه وي دا سیوا شي نو شوګر وشي او بعضی کینسر وشي نو اینه ها ګورو
چې موږ خو ته دا راایستلې دي چې په دنیا کې کوم ساینسدان را راوباسي ټولې دنیا ته مې چیلنج دی بیا دلته لږ په قرار شي چې د دې ټرمینیشن په کار د پریونشن له محدوده د صحت د مسلو وسیب محفوظ استعمال کم از کم 60 منټه په هفته کې 2 ځله په پوستکي مانې 60 کاله پورې ښه زندګي تېرول او د ایسه خوراک پرهیز نه ګورو چې څه کېږي د واړه سړي په زړه اور بل کېږي. اوکې، تھینک یو، السلام علیکم.